دویم نمبر کومه جرابه چې نن سبا د دې جرابې وجود هم په زمانه کې نه و دا تقریبا 300 کاله وشوره دي. بله خبره مې هم وکړه چې په دور د خیر القرون کې دې جرابو تصور د سره نه و. ډېر رونه زمونږ دا وایي چې هغه وخت کې خو ډبلې جوړېدلې دا ماشینان خو نه و نو دا جرابې وایي په هغه وخت کې نه وي مسه پې نه کېږي نو په هغه وخت کې صحابه تابعینو او نبی علیہ السلام حج ته په اوښانو راتلل. ته چې په جاس کې ځې حج دې کېږي که نه کېږي؟ په هغه زمانه کې مسلمانان پیاده ګرځېدل. ته چې په گاړو کې سفر کې دی ته سفر وی که نه وی؟ په هغه زمانه کې په مسجدونو کې دا حالات نه و، داسې مساجد نه و، قالینونه نه و، ماربلې نه وي، په خاورو کې منځونه کول. نن په قالین او په ماربل به منځ کېږي که نه به کېږي؟ په هغه زمانه کې هغوی د روپو زکات نه دی ورکړی، هغوی د دینار او د درهم زکات ورکړی دی. کلدارې چرته وي، ریال چرته و، ډالر چرته و، افغانۍ چرته وه. د دې زکات به کېږي که نه کېږي؟ د رسول الله علیه السلام دین سمندر دی، سمندر د نور په شانتې واضحه دی. هغه په جرابو مسح وکړه چې څه ته امت جرابه وی او د خپې نه راتاوی او خپه پې تودی دقه به جرابی. ومسح علی الخفین رسول الله علیه السلام دلته په موضوع باندې مسح وکړه. د سفر دپاره به موضوع استعمالولی. زمونږ په دین کې په موضوع باندې مسح دې ته تواتر وی. که څوک د دې نه منکر شي نو د دغه انسان د کفر خطر ده. ولې په اسلام کې چې څومره ډلې دي ټولې ډلې دا وایي چې په موضوع باندې مسح جایز ده. اوس د موضوع نه علاوه جرابې د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې ومسح علی الجوربین ابو داود کې حدیث دی په جرابو باندې هم مسح کړې ده. د جرابو د مسح په باره کې هم 4 واړه مذهبونه متفق دي چې په جرابو باندې مسح جایز ده. خو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به 3 شرطونه پکې ویل چې په جرابو به مسح اله رواوي جایز بی چې دا جرابې ثخینین ډبلي لا ينشفان الماء چې اوبه نه راکاږي. یو شرط. دویم شرط د هغه دا و چې په هغه جرابو به مسح کېږي منعلین. هغه به ویل اله به پې مسح کې چې 3 میله مزل پکې کېدلی شي. او دریم شرط مجلدین چې لاندې نه ورته سرمنه او چمړه لګېدلي. دا شرطونه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ویلو چې دا شرطونه په یو جرابو کې وو مسح به پې کېږي. په دې باندې دی قایلو. خو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره په دې شرطونو باندې په قرآن کې هم دلیل نه و چې الله فرمایلی چې داسې جرابې به او په احادیثو کې یا د صحابو نه هم سره دلیل نه و چې نبی علیہ السلام ویلی وي یا صحابو فرمایلی چې داسې داسې جرابې به. خدا د یو رایه و جوړه شوې وه. د خپل شاګرد امام ابو یوسف رحمت الله علیه هغه به ورته بار بار ویلی چې امام صاحب په حدیثو کې صرف جرابې راغلی دي، په احادیثو کې ورسره دا 3 شرطونه نه دي ملګري چې ډبلې به اوبه به نه راکاږي، مزل به پکې کېږي او د سرمنې به وي. دا په حدیثو کې نشته. د وفات نه څوک 3 ورځې یادوي، څوک 4. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د وفات نه 3-4 ورځې مخکې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره شاګردان ناستو او دی بیمارو. وی اوبه راوړئ اودس کوم. اوبه چې ورته حاضرې شولې او دا روایت د فقه حنفي په هر کتاب کې شته. اوبه یې چې راوړلې اودس یې شروع کړي. د عامې جرابې په خپو وي، نه د سرمنې وي، نه ډېرې ډبلې وي، عامې جرابې وي د هغه زمانې.
نو په جرابو باندې مسه وکړله. نو شاګردانو ته مخ راواړو چې فعلت اليوم فعلا، وزما شاګردانو نن مې داسې یو کار وکړ لم اکن افعل چې اوسه پورې مې نه کو، اوسه پورې ما ویل چې په دې عامو جرابو مسه نه کېږي، نن مې پې مسه وکړله. ولې؟ ځکه چې مخکنۍ خبره کې خطا ومه، صحیح خبره دا ده چې په عامو جرابو باندې مسه کېږي. زمونږ بعضې ورونه د پیغمبر علیه السلام سره عزت کوي. عزت پیغمبر علیه السلام دی امت ته اسانی ورکوي، سهولت ورکوي چې په جرابو مسه وکوي، او زمونږ مسلمانان په دې کې اړم دي چې نه دا د سرمنې نه دي او دې کې 3 میله مزل نه کېږي او دا اوبه راکاږي او دا فلان دي. و زما مسلمان وروره، لانجو ته، اختلافاتو ته، جګړو ته څه ضرورت دی؟ دغه 3 شرطونه په احادیث مبارکو کې ګورو، قرآن کې ګورو. که چېرته دا 3 شرطونه وو په سر سترګو یې منو. قرآن کریم کې نشته، احادیث هم چې وکتل په مخ د ځمکه ذخیره د حدیثونو ګورو، سره د ضعیفو حدیثونو نه هم چې ضعیف حدیث څوک نه مني، خو موږ به نن ومنو چېرته هم د رسول الله علیه السلام نه صحیح حدیث خو پرېږده، ضعیف حدیث کې هم دا نه دي راغلي چې مجلدین، منعلین او سخینین ډبلې به د سرمنې به او 3 میله مزل به پکې کېږي. رسول الله علیه السلام څه فرمایي؟ کل شرط لیس فی کتاب الله، کم شرط چې په قرآن کې نه و، په احادیثو کې نه و، وان کان 100 شرط، چې 100 شرطونه ته د ځان نه جوړ کړي، دا 100 واړه شرطونه باطل او غلط. عجیبه خبره دا ده، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د دې نه رجوع وکړه. رجوع بشرو، انسانانو، الله چې دوی له دا مقام ورکړی، دی علماو له، دی امامانو له، دا عزت او مقام په همدې ورکړی چې یو خبره به یې کړې وه او خطا به وه، چې حق به ورته معلوم شو خطا به یې پرېغوستل، په خپله خطایي هغوی نه کلکېدل چې نه ټول عمر مې دا ویلي دي، اوس به څنګه کوم؟ 3 ورځې د وفات نه مخکې د ټول عمر خبره یې پرېښودله، ولې حق دی بله خبره کړو. سهولت دی، اسانی ده. که څوک یې قبلی د پیغمبر علیه السلام سو رخصت ته قبول دي کړي، که نه یې قبلی لانجو ته څه ضرورت دی؟ وینځي د خپلې خپې دي وینځي. د خپو دپاره 2 حالتونه دي چې جرابه او موزه نه وه، وینځلې فرض دي، قرآن کې راغلي دي. او چې کله جرابه وه یا موزه وه، بیا ستا خوښه ده چې مسه پې وکړه، جایز ده. یو خو داسې جرابه ده هغه بالکل نری، لکه په اوړي کې بعضې خلک یا زنانه استعمالوي د فیشن دپاره، چې په هغې کې خپه ښکاري، جال دی، نری ده، په دې باندې هېڅوک هم نه وایي چې مسه کېږي، په دې باندې نه کېږي. خو عام د جمع جرابې چې خپه تودی، د لغت کتابونه څه وایي؟ جرابه څه ته وایي چې خپه توده کړي. موږ جرابې په دې ورځو کې نه د فیشن دپاره اچو، نه د نمایش دپاره، د خپلو خپو د تودولو دپاره اچو. رسول الله علیه السلام مجاهدین ولیږل، یو علاقې ته لاړل، یخني ډېره زیاته وه، چې راله شکایت یې وکړ چې موږ په هغه علاقه کې وو، خو یخني پکې ډېره زیاته وه. هغوی د خپو نه کپړې تړلې وې، خطې ټوټې تړلې وې. رسول الله علیه السلام ته امر وکړ ان یمسحوا علی التساخین، په دې کپړو باندې مسه کوئ. د خپې نه چې څه شی تاو او خپې تودوله او ګرموله، په دې باندې به مسه کېږي. اوس په بازار کې د ټولو نه ډبلې جرابې واله چې نورې ډبلې نه پکې 3 میله مزل کېږي او اوبه به م راکاږي. داسې جرابې خو نن نشته، د هغه زمانې د وړیو جرابې وي. ډېر وروڼه زمونږ دا وایي چې هغه وخت کې خو ډبلې جوړېدلې، دا مشینان خو نه و، نو دا جرابې وایي په هغه وخت کې نه وي، مسه پې نه کېږي.
نو په هغه وخت کې صحابه تابعینو او نبی علیہ السلام حج ته په اوښانو راتلل. ته چې په جاس کې ځې حج دې کېږي که نه کېږي؟ په هغه زمانه کې مسلمانان پیاده ګرځېدل. ته چې په ګاړو کې سفر کې دی ته سفر وی که نه وی؟ په هغه زمانه کې په مسجدونو کې دا حالات نه و، داسې مساجد نه و، قالینونه نه و، ماربلې نه وي، په خاورو کې منځونه کول. نن په قالین او په ماربل به منځ کېږي که نه به کېږي؟ په هغه زمانه کې هغوی د روپو زکات نه دی ورکړی، هغوی د دینار او د درهم زکات ورکړی دی. کلدارې چرته وي، ریال چرته و، ډالر چرته و، افغانۍ چرته وه. د دې زکات به کېږي که نه کېږي؟ د رسول الله علیه السلام دین سمندر دی، سمندر د نور په شانتې واضح دی. هغه په جرابو مسح وکړه چې څه ته امت جرابه وی او د خپې نه راتاوی او خپه پې تودی، دقه به جرابه. هغه نومونه نه اخیستل چې دا قسم بی، کاټن بی، وړینه بی، جالی بی، فران بی، فلان بی. هغه د نومونو دپاره نه و راغلی. د الله او د رسول د طرفه رخصت دی. که څوک پې مسح کوي ودې کي، کنې کوي خپه دې ووینځي، خو لانجو ته ضرورت نشته. وایي ما رسول الله علیه السلام ته اوبه ورچولې، په موضوع باندې مسح وکړه.